مشر سر ولاړ یو کېله خرسي د غړېډ بده نم ته پوز ګسرېډ کړي. السلام علیکم مشر. علیکم السلام جن اخې تاسو څنګه خې جی حالات سم؟ الحمدلله. کوم ځای اوسېدل کې تاسو؟ یو به د کروڑې ودل د کاروبار کو. نام مشر. نو محمد خان دی جی. محمد خان صاحب رېډ نن سبا سره دی. نن سبا رېډ خو د کېله 180 روپې دی خو دلته د مهنګۍ په وجه باندې خلک په 100 تم خبره محتاج دی وړې نشي. ولې مهنګۍ دوه حد ته رسېدلې ده چې خلک بالکل لګه خودکشې ته تیار شوی دی. ولې خلک اوړو اغیستو وسنه کې پروت به خلک سوالي کځي دار ته وای چې کوم حکومت دی موجوده حکومت دی یا سابق حکومت کوم یو حکومت مطمئن وي یاره دی دا مخکې حکومت چې کوم هغه نه موږ دومره مطمئن چې لگا جی ما قرض دا دا شي مهنګي لگا کنټرول کې وا اوس دا مهنګي دومره هته ورسېدا رور چې خلک اوړم نشي اغسته پیاز ټماټر الوګان نشي اغسته مخکنه حکومت د دین اپ ماشالله ډیر خو اور دین ډیر خو او دی حکومت خو دومره نقصان د عوامي دومره د کړي خلکو په نهارش بي تیریږي د اوړو وسینر سي ورور اوړ په مخ په بر روان دي ډاړل په بر روان دي خلک دومره حد تر رسیدل چې خلک خودکشه تر رسیدو تیار شوی دی تیار شوی دی رضا ته منه کوم مشرا څه پیغام سم مسیج ور کول غواړي یاره چې مونږ لا په دې ملک د سي حکمران په کار دی چې مهنګایي ختم شي انصاف عدل انصاف حکومت جوړ شي او ورور چې مونږ دا غریب عوام دي ډیر سہولت سکون کی شرا خلقا ڈیر ہزار شکریہ خوشحال ہو سکے